¿Quién es? ¿Verdad? ¿Tan culpa que ha ملګرو کتا سوغلی کینه نو زب سوه ما کتا سوغلی نه کینه نو خام خازم بل می مراغلم دل رزه نو به زدم چې زید آباد خلکو نور خپوه کنا دیش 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 آ دلتا چون کې دا پختنو جلسه دا بیخی پیور دا پختنو جلسه دا سرو پختنو جلسه دا او دا سرو پختنو په جلسه کې بیا بالکل خلک سر پختو کوي تک سر پختو لیکن بل خبره نه کیږي بای چې تاسو په لسم تاریخ باندې د دې قام سره ودرې گئی د خپل قومي جنډې سره ودرې گئی هاغه خلک تاسو سو پیژنې چې کوم خلک تاسو سره تودو سړو ته ولاړ دي خپل بچی قربان کړو ناغه خلکو سره چې پتا سو باندې بمونه وري ناغه خلک چې کوم تاسو حقونه وای تاسو د بچو حقونه وای تاسو د بچو مستقبل تبا کوي باید چې مونږه ووټ فقط لاټین لورکو زچون کی ملایمه او رجسٹرڈ ملایم او خر رجسٹرڈ مفتی زما دا فتوی چې چاله ټین لوټ ورکو دا بالکل کامیابی نه خدا او پدې کې دین دنیا کامیاب دی وس ا زتا ست بدری شیرو نه پته رنن کې دا ملګری وی وای دا دی خپل می نه هلن کې زما دړه زورم نه دی رو لانجی ډیره پسری چون کې تک هم کینډیډیټ ولاړ دی اغي به هم تاسو د پار راغلی دلته کې امل خان هم راغلی بذات خود الان کې امل خان سره موږ پخپل باندې هم سکار دی واجه سو پیری موږ ته ویش نن کینو سبا کینو خدا غا دومره مصروف وخت بیا هم دلته راغلی په دومره مصروف وخت کې نو باید چې تاسو ډیر د پښتنو په حساب باندې راشل تکی نه او دوی خبره د زړه په غوګونو باندې واوري نو دوستو د دې شیونو نه ما او بیا په هغه باندې دا کوم دا سیوم کو پتر نوم کیوم تاسو څنګه خو کر د گلونو چی پلار نکوی سبا کوی کر د گلونو چی پلار نکوی سبا کوی دغا دکار سڑے چه کار نکوی سبا کوی دغا دکار سڑے چه کار نکوی سبا کوی چه خودے ور کری ویلندی سترگی او غاشی بانا چه خودے ور کری ویلندی ترگی او غاشی بانا بیا چی پی هم دا زلو نخکار نکوی سبا کوی دا غدکار سڑے چی کار نکوی سبا کوی راغستی ملاسو کے لاتینو نا لاتینو نا بلوم طول کسو کے لاتینو نا لاتینو نا پکار دا شہید پا قبر تک اسر جنڈا پکار دی جنازو کی لاتینو نا لاتینو نا بیا چا فنن راولی دا غلبیل غلبیل سنا چا بلکڑل ادیرو کی لاتینو نا لاتینو نا پکار دا چی عمل کی خمو وی باچا خانی کنا تشم پخلو کی لاتینو نا لاتینو نا پکار دا چی عمل کی خمو وی باچا خانی کنا تشم پخلو کی لاتینو نا لاتینو نا معاز چی دورجی کڑی کنزل ہم حاغ خلق بیا چغی و خشپو کی لاتینو نا لاتینو نا ماز اچھے دورہ جکڑی کنزل ہم ہاغا خلق بیا چغی و خشپو کے لاتینو نا لاتینو نا خادا ملگری مونگتے ادبا درے تپی ہوا ہے قامی چونکہ یو من جی سبر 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 اول خبر رکھو اول خبر رکھو جی سب اول خبر رکھو اصل کے تاسو ٹول مذہب دومر دربولی خلق کے جتاو صدارے و شیبیا کو پرخ کہہ رہی مسئلہ دادا سبر جی کماتا یو ملا پدے ٹول پاکستان کے لیے پدے ٹول نڑے کے دا خبر ثابت کړه چې فقط ترنم کول دا ناجایز دي چې تاسو سو جرم وایې زه منم ولې دا ځان خلک په ترنم کې نه کوي دا تلاوت ما په ترنم کې ونه کو چې دا جایز دي دام جایز دي کوم مولیان زه په خپل مولایما کوم مولیان په منبر او محراب باندې ناسو او د فارسی شیرونه وایو په ترنم کې بالکل جایز دي کدا عربی شیرونه وایو بالکل جایز دي
کد اردو شیرونه وایو بالکل جایز دی ټپ خو زما د پښتنو ثقافتي صنف دی پښتنو زر خپل صرف فقط ټپ دا چې مونږ د پترنوم کې نو نو سبا وایو پنجابیان خو نه چې پنجابی وایو فقط پښتو وایو مشری اجازه خلک اجازه مخ کې لمون رستو واغس پښتانه یو کړه لګ رستو منو خاجی پولیس رات سرات بورت نسما او باچا خان باندی بو کو شندم گلنا ژوند پرستو رستو رستو گورما لک ویللے او جوار گھر چکور تزینا نو رہتو گئے ماں تملو نہ ٹولا ٹول گھٹرا ٹول کئی نن تمبل مارا او جنہ گور گور تکو زوینا رو رو کر ٹکی اندازہ شتا چھ مودا خپل خپل مفتی جوان دیوی دا نشنل یان بارا نسوکا کسوک کافران کڑینا گٹ دلاتین والم رنگ باچا خانی لرم زد دے پختنو لس بزرنو کی خانی لرم رنگ باچا خانی رنگ باچا خانی لرم رنگ باچا خانی رنگ باچا خانی لرم رنگ باچا خانی زباچا خانے اما زولی خانے اما زداس فندیار بچے زی مل خانے اما زباچا خانے اما زولی خانے اما زداس فندیار بچے زی مل خانے اما اے مل خان پاڑے خورا پاسا زد خدای خدمتگاری فراوانی لرم رنگ باچا خانی لرم رنگ باچا خانی دسری جنڈی ملگریم دسری جنڈی ملگری شے ہم دغم فتوہ دچے ددی جنڈی ملگری شے دسری جنڈی ملگریم دسری جنڈی ملگری شے ہم دغم فتوہ دچے ددی جنڈی ملگری شے زماز ہم درد خلق دا چغ میدانی لرم رنگ باچا خانی لرم رنگ باچا خانی گٹ دلاتین والم رنگ باچا خانی لرم زدہ دیکھتن اولس بزرن کے خانی لرم رنگ باچا خانی لاتین زمنگا اوگٹی دیرہ مننا پور مودان خوشحال ہو سے مننا